loud لوړه. He laughed out loud. هغه لوړه خندا وکړه. هغه لوړه خندا وکړه. laugh خاندل. The joke made them all laugh. ټوقې ټول وخندول. ټوقې ټول وخندول. breath سا. She took a deep breath. هغې یو ژور سا واغست. هغې یو ژور سا واغست. noise زوږ. The crying baby made a loud noise. جړا والا ماشوم لوړ زوږ وکړو. جړا والا ماشوم لوړ زوږ وکړو. project منصوبه. His afternoon work project was to paint the room green. د هغه د ماسپښین د کار منصوبه کمرې له شین رنګ ورکول وو. د هغه د ماسپښین د کار منصوبه کمرې له شین رنګ ورکول وو. scare یروي. sudden noises scare her. ناڅاپي ځواک هغه یروي. ناڅاپي ځواک هغه یروي. secret راز. don't tell anyone my secret. زما راز چاته مه وایه. زما راز چاته مه وایه. shout چغه. There is no need to shout. د چغې وهلو ضرورت نشته. د چغې وهلو ضرورت نشته. smell بوی. There was a distinct smell of gas. د ګیس یو جدای ګړی بوی راتلو. د ګیس یو جدای ګړی بوی راتلو. terrible هیبتناک. It was a terrible place to live. دا د اوسېدو دپاره یو هیبتناک ځای و. دا د اوسېدو دپاره یو هیبتناک ځای و. worse بدتر. My cold is growing worse. زما یخني بدتره کیږي. زما یخني بدتره کیږي. alien خارجي. They are alien people. هغوی خارجي خلک دی. هغوی خارجي خلک دی. among ترمنځه. Ice cream is popular among children. ice cream د وړو ترمنځه مشهور دی. ice cream د وړو ترمنځه مشهور دی. book کتاب. He copied the chart from a book. هغه د کتاب نه چارت نقل کړو. هغه د کتاب نه چارت
نقل کړو. cloud وریځ. There wasn't a cloud in the sky. په اسمان هیڅ وریځ نه وه. په اسمان هیڅ وریځ نه وه. comprehend پویه. I did not comprehend his meaning. زه د هغه په مطلب پویه نشوم. زه د هغه په مطلب پویه نشوم. describe بیان کړه. describe how you did it. بیان کړه چې تا دا څنګه وکړو. بیان کړه چې تا دا څنګه وکړو. ever تل د پاره. a true friend is forever a friend. یو رښتونی ملګری تل د پاره ملګری یي. یو رښتونی ملګری تل د پاره ملګری یي. fail ناکامه. if you don't work hard you may fail. که ته چېرې محنت نه کوې نو ته ناکامه کېدی شي. که ته چېرې محنت نه کوې نو ته ناکامه کېدی شي. Subscribe the channel Pashto Anyone and press the bell icon for more updates. If you like the video, press like and share it with your friends. Thanks for watching.